چتزینو بیمار شمه کېدې شي اوس خیم خو چتزینو بیمار شمه کېدې شي او یا به د ولاړې را گزار شمه کېدې شي اوس خیم خو چتزینو بیمار شمه کېدې شي او یا به د ولاړې را گزار شمه کېدې شي که خدی وی نو لپکا نکریزیم لالیا که خدی وی نو لپکا نکریزیم لالیا که نوی نو لپکی انگار شمه کېدې شي که خدی وی نو لپک نکریزی ام لالیا که نا دیوی نو لپکی انگار شمکی دیشی زما استا زخمون با زما استا نجوریگی زما استا زخمون با زما استا نجوریگی کست نشوی نزب در تطار شمکی دیشی او دا زما استا زخمون با زما استا نجوریگی کست نشوی نزب در تطار شمکی دیشی اول خستا د مینې نه ممکن نه ده چې واوړم زینا اول خو ستا د مینې نه ممکن نه ده چې واوړم که بل څه چېرته کومه نو فنکار شمه کېدی شي اول خو ستا د مینې نه ممکن نه ده چې واوړم که بل څه چېرته کومه نو فنکار شمه کېدی شي او دغه اخري شعرونه چې زما زار چې کوم یو لیونی وهلی دی دیپک صاحب ته دا غزل ډالۍ زما زار چې کوم یو لیونی وهلی دی ګړۍ په ګړۍ ځان ته یې ګیلې وهلی دی څنګ مستومه خو ستا د محبت نه را په دې خوا څنګ مستومه خو ستا د محبت نه را په دې خوا ستا یاد نشي چې ما چېرته شپېلې وهلی سنگ مستو مخستا د محبت نرا پدی خوا ستا یاد نشی چی ما چر تشپیلی و خلی دی تاتا چی بدی کم و پیسو زان لا رانجه اخلی تاتا چی مساحل سیب تاتا چی بدی کم و پیسو زان لا رانجه اخلی بدی پیسو ما غر کی تبرگی و خلی دی تاتا چی بدی کم و پیسو زان لا رانجه اخلی بدی پیسو ما غر کی تبرگی و خلی دی او د ټولې پښتونخوا زور مې د یو سړي نه ایستې نورو پښتنو ته یې دا شعر ډالۍ چې د ټولې پښتونخوا زور مې د یو سړي نه ایستې په خوب کښې مې بېګا یو پنجابي وخلې مننه د ټولې پښتونخوا زور مې د یو سړي نه ایستې په خوب کښې مې بېګا یو پنجابي وخلې دی که زه ترې نه صبرېږم نو هغه هم نه صبرېږي ګرمۍ زما د مینې یو سړی وهلی دی که زه ترې نه صبرېږم نو هغه هم نه صبرېږي ګرمۍ زما د مینې یو سړی وهلی دی غورځېږي را غورځېږي او زنګېږي را زنګېږي پیل هم راته ښکاري جوړ ټکې وهلی دی.